د پښتون ژغورنی غورزنګ د مشرتابه غړي سنا اعجاز له پښتونخوا دغه شیبه سټوډیو ته وصل شوې ده. سنا بخیر علي خبرون ته کېدای شي وایي چې دا د بنو غونډې څه توپیر یې درلود د پښتون ژغورنی غورزنګ د تېرو غونډو سره؟ دا ډیره مهمه غونډه په دې ډیره مننه اول خو د طلوع نیوز چې تاسو ته موقع راکړه. بل یو خو دا ده چې د دې غونډې یا د دې جلسې یو مهم اړخ دا و چې تیر اوو میاشتو نه یو کریک ډاون و د فورس چې کوم دغه دی زمونږ دلته چې هغوی مونږ ته یو ډیډ لاین یو دغه غونډې راکړی وو چې نور به تاسو دا هر څه بندوئ کنی ستاسو خلاف به کریک ډاون کېږي. او بیا اخرنی چې په یو دیرشم اپریل باندې هغوی کوم خپل پریس بریف کړی و هغوی کې ویل چې ستاسو ټایم ختم دی، یو ټایم از اپ. د هغې نه پس مسلسل کریک ډاون وو، ایف آی آر وي، ګرفتاری وي، او په هر ځای کې چې زمونږ به میټینګ کېده په هغې باندې پولیس راتله یا یکدم به دفع یو سلو سلور سلویخ لګېدل. نو د هغې نه پس زمونږ هغه حالت داسې و، زمونږ خړ کمر واقع وشوه، نو هیڅ قسمه داسې لویه جلسه یا لویه غونډه نه وه شوې. او فوج یا د پاکستان استخباراتي ادارې په دې دغه کې وی چې پښتون ژغورنی غورزنګ چې دی د دې نور هیڅ قسمه طاقت نه دی پاتې. داسې نه و چې مونږ نه کول، مونږ خپل تنظیم مضبوطو په دغه مخت کې، خو مونږ کوشش دا کوو چې یو ځل خپل ځان منظم کو واپس ورازو. نو د دې مهم په دې اړه هم وو چې یو خو اغه ته خودل وو چې مونږ همت نه ریبللې، مونږ په د دې په قتل عام باندې د دې په فایار او په جیلونو نو نه یو یریدلې. بل اړه ته دا هم وا چې زمونږ د منځنۍ پښتونخوا کې چې کوم ترهګر راخاره کېدل شروع شوې دي، نو اغه یو خطرناک اړه ته، ځکه چې پښتنو په خوره باندې په کوزه پښتونخوا کې ک بیا خیبر پښتونخوا دا ک منځنۍ پښتونخوا دا او ک بیا په پاکستان کې نور پښتون بلټي لکه جنوبي پښتونخوا په هغه کې وار په وار داسې ترهګرې باندې بلا شي پښتانه وجل شوي دي. او مونږ دا ګړو چې دا صرف وجل یا هدفي وجن نه ده، بلکې دا د پښتون نسل وجن ده. نو په دې وجه دا ډیره مهمه پونډه وه. صحیح. نو تاسو ویل چې د ګواښ سره سره او د پاکستان د حکومت د دې خبرو سره سره چې د پښتون ژغورنی غورزنګ ځواک او قدرت ختم شوی، تاسو دا غونډه وکړله، پیغام څه و؟ ډېر مهم پیغام چې د نورو سره توپیر وي، څه و د دې غونډې چې حکومت ته مو کوو یا غوښتنه، جدي غوښتنه څه وه؟ د دې یو غټه غوښتنه خو دا وه، یو غټه غوښتنه خو دا وه چې دا کم ترهګر یا کم د دې ښه چې یا ګډ طالبان یا ګډ دغه چې ورته وایي د دې راښکاره کېدل دې بند کړی شي، یو خو دا وو. بل دا وو چې که مونږ هر قسمه ته وزوروي، هر قسمه زورنې راکې، بیا به هم مونږ ودرېږو، بیا به هم مونږ به خپل د حق د خپل د کام د ولس د حق پوښتنه کوو. او مونږ ته داسې لګي چې د دې دا کم طریقه کار چې دی دا که هر قسمه زور دې مونږ لراکې، د قانون لاره مې اختیاري، د بلا قانوني لاره مې اختیاري، بیا به هم مونږ ودرېږو. تو پیر پکې ډېر ساده غونډې دا و چې اوله کې کمی غونډې کېدلې، هغه وخت کې بهشکه چې تکلیفونه ډېر زیات وو، خو دومره غټ غټ بوګس اف آی آر، دومره غټ غټ د دروغ کیسونه چې وو، یا د دومره غټ واقعې لکه خړ کمر چې شوی، دا نه وشوي. دا غینه پسته دا یو غټ جلسه و مونږ د ارمان روڼی د ملي شهید افغان شهید چې کوم دی داغه د مرګ نه پس یو چې کوم جلسه کړي و، هغه خو ډیره مهمه و. خود اغه نه پس راوخله تر د میرانشاه د جلسې نه واخله تر اوسه پوری په مینس کې خړ کمر واقعیا، په مینس کې د دې مسلسل د دې ځای پوری چې په ټولنیز رسنو باندې زمونږ کم وګړي یا ځوانان لګیاو، په اغه باندې هم لکه دانه بندیزونو چې په اغه باندې هم اف آی آر د اغه خلاف هم کریک ډاون. نو دا یو ډیره غټه خبره و چې دا د دونه هر څه کې دونه پس د دونه څه چې 2019 مونږ غړو چې 2019 مسلسل مونږ وزورول شو په ډیر غټ غټ دغه باندې. همدې ځواب ته زه راځم. بله، همدې ته غواړم اشاره وکم. د محسن داوړ نیول کېدل، د علي وزیر نیول کېدل، فکر کوي چې ستاسو د دې زوریدو سره سره حالت به بدل شي؟ ډاډا یاست د خپلې مبارزې سره چې څه غواړي چې پر پښتنو د ظلم بند شي؟ آیا دا ډاډ لرئ چې حالت به بدل شي او ستاسو غوښتنې به عملي شي؟
بالکل داسې ده زمونږ دا خیال دی چې په په دې وطن کې ملتپال ګوندونو خپل کردار لوبولی دی همیشه اوسم لوبوي په خپله خبره بره رسوي خو مونږ دا ګړو چې په اویاو کالو کې پاکستان د پښتون اولس باندې د هغې سیاسي روزنه بنده کړې وه هغې د معاش او د ژوند او د مرګ په دغه کې نښلولي وو هغې نه خپل سیاسي حقونه هیر کړي وو چې کوم ملتپال ګوندونو خپلې هڅې ترسره کولو کوشش کړی وو خو دې تحریک اوس په دې حال کې چې د ملتپال ګوندونو غټ غټ تعداد ورکران ورسره دي د هغې فرسټ ایئر سیکنډ ایئر لیډرشپ ورسره دي دا خلکو په مرسته باندې اولس ته هغه کیس وړاندې کړ او موږ دا ګڼو چې د پښتنو د حقوقو کیس چې دی د پښتنو کیس چې دی دا اوس دي لکه لوکل که موږ وایو چې خلکو ته اولس ته ورسو چې کوم اولس دي د ډوډۍ او دغه په انخلولي او د هغې سیاسي روزنه بنده کړې وه هغه سیاسي دا یو غټه لاسته راوړنه ده بله موږ دا ګڼو چې په پاکستان کې دی د بلوسو کیس خو منل چې هغه جبری ورکل کیږي یا انفورس ډیسپیرنس کیږي مونږه د پښتون ژغورنې غورزنګ د لارې دا کیس هم ثابت کړ په انټرنیشنل توګه باندې چې د پښتنو هم جبری ورکل کیږي او په غټ تعداد تانه ورک دي او دا د حکومت خندونه چولو مسالې باندې نورم وغږیږو رسنیو ته د اجازه ورنکړل شو مطبوعات چې ستاسو د غونډه خبره کی او عمران خان د اکسونو خبرول سره لیکلیو چې د پریکون یا بایکاټ سره سره او د دې غورزنګ د ځینو کسانو لنیولو سره سره د خلکو شمیر ډیر اغیزمنون کړي دا تاسو ته څه پیغام لري چې لا هم حکومت سره یو ویره شته د دې حرکت نه بالکل شر جی ګورې دلته د دې ریاست باقاعده منې کړې وه که تاسو شاته کې وګورئ د فوز دغه ډی جی ایس پی آر چې دی هغه په خپل یو بیان کې په یو پریس بریفینګ کې ویلي وو چې زه مننه کوم د پاکستان د ټولو رسنو چې هغه دی له وخت نه ورکوي نو دا باقاعده مطلب دا دی چې هغې ته وینا شوې ده چې نه ورکوي بل په پښتونخوا کې دننه چې څونه د رسنو خلک دي که اوله کې لږ ډېر انټرویوز یا څه خبره به کول هغې ته باقاعده پیغام تلو چې تاسو دا خبرې ما نشر کوي کني بیا تاسو په خپل د خپل ځان ذمہ واری نو دا ډیره غټه خبرې دي نو چې کله دونه غټ بندیز ولګید نو موږ سره یو واحد لار چې وا هغه د انټرنیشنل رسنو وا لکه بی بی لکه مختلف ادارې دي دیوا دا پی پی د نور نو درې ټولو د مرستې د لارې پلس موږ سره یو واحد لارې ټولنیز رسنې وي موږ ټولنیز رسنې استعمال کړي دي د خپل خبره خپرولو د پاره خپل خبره د اولس تر رسولو د پاره بل زمونږه چې کم وخت کې دي زمونږ کریک ډاون وکړو په هغه وخت کې مونږه جلسې جلوس خونه دي کړي خو مونږه ځان منظم کړي دي او زمونږه په تاثیرونو کې او په ډیسټریکو کې ضلعو کې زمونږ تنظیمونه جوړ شوي چې خلک ته ستاسو پیغام ونه رسېږي نو ستاسو پیغام خو رسېږي د خواله رسنیو سوشل میډیا له لارې یا د خلکو له لارې نو هغوی خو په دې هدف کې کامیاب نه دي نو ستاسو پیغام خو رسېږي خلکو ته بالکل نه دی کامیابه که کامیابه وو نو تاسو به بیا دا کتلی وو چې باوجود د دې چې هلته انټرنیټ کوي نه وو نه پرېښودو په بنو کې بیا هم دا دومره غټ تعداد کې که خلک راځي باوجود د دونه دړکو ورته دا پته ده چې څوک موږ سره ودرېږي هغه منل کېږي ګوره دې ځای پورې چې ریاست او حکومت دواړو په یڼه باندې د ریاست په وینا حکومت پخپلا او د ادارو په وینا پخپلا زمونږ د بنیادی غړو د معاش بندیدو کوشش کړی شوی دی زمونږ خلکو سره د خلک چې څوک ملاویږي څوک سره مرسته کوي د اغې تر دړکی ورکړی شوی دی نو دا ټول سلسله باوجود کو تاسو سره دومره غټ ول سودريږي چې بنو د بنو غونډه یی مثال دی یو بیلګی دا نو بیا دا سي د دې مثال دی چې حکومت یا ریاست نه کامیاب مونږ خپل زمونږ یو ډیر جنور یو ډیر پاک او کدا شته وای چې د پښتون ژغورنې غورزنګ راتلونکي پلانونه د خپل حق غوښتن لپاره څه دي زمونږ راتلونکي پلان خو بنیادی توګه اوس دې وخت کې دا دی چې یو خو خپل کیس صرف پاکستان نه بلکې دا انټرنیشنلایز سکول دی بهر نور دغه ته وړل دي بین الملی کول دي دیتا او بل ټول نه مهمه خبره چې دا خپل اولس چې دا منظم کول دي خپل تنظیم منظم کول دي د خپل آئین چې دی پاغې باندې کار کول دي ځکه چې مونږ ته داسې لګي چې که مونږ خپل خلک منظم کړل که مونږ خپل ځان منظم کړو نو مونږ مخ په وړاندې دا کیس صحیح
وړي شو خو زه دلته یو خبره بلا هم کول غواړم چې د دې ګره دا داسې دیزې پوري چې موږ ته پته راځي دی وخت کې ریاست او د ریاستي ادارې دومره هغه یره محسوسي د دې حرکت نه یا د دې پښتون ژغورنې غورزنګ نه چې هغه تحقیق شروع کړي دي چې د دې باوجود د دونه زورونو نه د خلک ولې دي سره ولاړ دي یو دا بل باقاعده په یونیورسيټو کې باقاعده په دغه کې په ځوانانو باندې کار روان دي دا غونډه باقاعده ډي جی اس پی آر لوري د غي برین واشینګ کولو کوشش کیږي او په خصوصي توګه زمونږ جنوبي اضلاع چې دي هغه خلک اورل کیږي دا غي ځوانانو پیغلي بوتلل کیږي او غي تکینی او غي توي چې دا ستاسو وطن یو ډیر لاند غواړم تاسو د ټویټ پاره وپختم چې تاسو په ټویټر ولیکل پر خپل پاڼه چې پاپولیزم په ملي سیاست کې وډیره بده بلاده کده شل وضاحت ورکې د دې ټویټ او دا دا داسې دا چې یو خدا سي چې په بنیادی توګه چې کله تاسو اولس کې کار کوي نو اولس کې په میدان چې خلک پلاړي ډیر خلک هغه داسې وي چې هغه کله خلکو ته نخ کاریږي هغه بنیادی غړي هغه بنیادی کارونه کوي به ډیر داسې وي چې هغه مطلب مشهور کړی شي جوړ کړی شي خلک پکې ګوره دا یو یو د اولس د ژغورنې غورزنګ دی د کام د پاپختون کام غورزنګ دی پدې کې به تاسو ته دا یقین زه تاسو ته وایم چې دې کې داسې ریاست کوششونه کړې دي چې خلک را دننه نه کړي مونږ وایو چې هغه کم خلک را دننه نه کړي هغه لږ موده کې تاسو مخ کې رستو شي او بیا هغه ځان مخې ته کې بنیادی توګه مونږ ته پته نه لګي چې مونږ د خلک او پیژنو صرف د دې طرف ته نور دغه نوم دی ډیره زیاته مننه د پښتون ژغورنې غورزنګ د مشرتابه غړي سنا اعجاز له پښتونخوا کور مو ودان